کابر د زړه आवाज دی ضمیر خان ضمیر سے براغواړم ستاسو په ترونه کې د په شعر مو ته ډالې کم چې بل ځای کې بناس وي په ګینټو ګینټو مونږ سره چې کینې خانه غلی شي او تاسو یې په ایمان وایې زه نه وایم چې ښکلی په خندا شي څومره ښکلی شي ستاسو په ترونه کې کې زبردست استقبال وکړئ جناب ضمیر خان ضمیر صاحب اول خو د ټولو نه کشرانو مشرانو ته ټولو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته بل یو خبره نه اضافي زړه لراله چې قیس صاحب ګورستا مې نوم اورېدلی و ته مې نه وې لیدلی نو د بونیر په مشاعره کې مې دا هم بیا ګټه وکړه بل د بونیر په خاوره باندې مینه چې د شعر سره څونه خلک مینه کوي نو زه وایم چې دونه به په دوی کې هر نمونه مینه سې وایي بل اقبال شاکر صاحب زموږ مشر قابل احترام استاد نور مشران هم ناست دي پروفیسر صاحب للی خو شاکر صاحب د درې شعرونه درته وایم روماني دي چې یریږم نه د خوب او د تعبیر د فیصلې نه یریږم نه د خوب او د تعبیر د فیصلې نه یریږم د بر کلي د پیر د فیصلې نه یریږم نه د خوب او د تعبیر د فیصلې نه یریږم د بر کلي د پیر د فیصلې نه که سیند که سمندر دی زه ورځه خدای دې خیر کړي سړی به چېرته لاړ شي د تقدیر د فیصلې نه که سیند که سمندر دی زه ورځه خدای دې خیر کړي سړی به چېرته لاړ شي د تقدیر د فیصلې نه او ته ښه وکړه سره د دې 15 بچو دې غواړم ته ښه وکړه سره د دې 15 بچو دې غواړم تا څه ویل تښتېدلی دی ضمیر د فیصلې نه مین پټال شي خو مین نشي په بیره سړی مین پټال شي خو مین نشي په بیره سړی په خاورو موړ شي خو مړیږي نه په ډیره سړی په یارانه کې چې ناکام شي قسم په خدای چې یارانه وکړي نه دین شي او نه تیره سړی خدایا ما خو دومره ښکلي ګناهګار به نه یم لکه روژه چې چېرته ماته کې په هیره سړی دوه درې شعرونه درته نور وایم چې زما ښه ستا را سره څومره محبت و نو اوس کم دی ښه ستا را سره څومره محبت و نو اوس کم دی زما در سره څومره محبت و نو اوس کم دی د مشر به په هر کشر شفقت و نو اوس شته د مشر به په هر کشر شفقت و نو اوس شته په کشر کې د هر مشر عزت و نو اوس کم دی شداد د خدای دعوه کوله خانه شداد د خدای دعوه کوله خانه سم شه جوړ کړی په دې دنیا جنت و نو اوس کم دی بلم د روماني زما شاکر صاحب او روماني شعرونه دي قیس صاحب چې زما زړګی او زما ځان د خدای په ټپو کې نه زما زړګی او زما ځان د خدای په ټپو کې نه چې پوره کېږي نه ارمان د خدای په ټپو کې نه دا بعضې انسانان د ټول عمري ژوندي وي دا بعضې انسانان د خدای په ټپو کې نه دا بعضې انسانان د ټول عمري ژوندي وي دا بعضې انسانان د خدای په ټپو کې نه چې حج عمرې له لاړ شي صرف تصویران وباسي استاد چې دغسې حاجیان د خدای په ټپو کې نه چې حج عمرې له لاړ شي صرف تصویران وباسي استاد چې دغسې حاجیان د خدای په ټپو کې نه ما ته یې ویل تاله یې در کوم اوسې بل له ورکړی بېننګې ستا دا باباجان د خدای په ټپو کې نه ما ته یې ویل تاله در کوم اوسې بل له ورکړی بېننګې ستا دا باباجان د خدای په ټپو کې نه او که دا رقیب خپلو کې روږ وي او ما هسې غولۍ شاکر صاحب رقیب دې کښېنوي نو جانان د خدای په ټپو کې نه که زړه کې بل څوک وي او تا که زړه کې بل څوک وي او تا په زړه کې نه ساتي زما جو خدای خو دې ړیم کې ضمیر خان د خدای په ټپو کې نه اوښکې په مخ مې په قطار را بهېدې یوازې ترنم کې به اوږدېږي دا خبره اوښکې په مخ مې په قطار را بهېدې یوازې مور بس په مخامخا ماته یادې دې یوازې مور بس په مخامخا ماته یادې دې یوازې یو مسافرم بل مې مور مړه وسم زړه مې چاودو یو مسافرم بل مې مور مړه وسم زړه مې چاودو چې روژه ماتي تب کېناستم بېبې یوازې چې روژه ماتي تب کېناستم بېبې
مخ میں پا قطار را بہے دے آوازے لالا زما د زړه د پاره په شونډو ښکل کا لالا زما د زړه د پاره په شونډو ښکل کا لالا چې مور مې کله قبر ته سپاري یوازې اوښکې په مخ مې په قطار را بهې دې یوازې اوښکې په مخ مې په قطار را بهې دې یوازې ضمیر څوک ته ګټو بوی زن کدن کې نو ضمیر څوک د ګټو بوی زن کدن کې نو یار مسافر او ساګانې تختی یوازې اوښکې په مخ مې په قطار را بهې دې یوازې په دې غزل کې رانه څه شعرونه یې دي شاکر صاحب هلکه زه خو وایم چې خپل ځان د محبت د دنګو غرونو نه غورځومه خپل ځان د محبت د دنګو غرونو نه غورځومه ارمانه نور دې سم د ارمانونو نه غورځومه زه دې له شراب نسکم چې خمار شمه خدایا زه دې له شراب نسکم چې خمار شمه خدایا دا ذهن د بېدرده د یادونو نه غورځومه ستا ټول تصویران شته خو بې سترګو دي جانانه ستا سترګې اکثر ستا د تصویرونو نه غورځومه ستا ټول تصویران شته خو بې سترګو دي جانانه ستا سترګې اختر ستا د تصویرونو نه غورځومه غریب یمه پښتون یمه خو سوال مې عادت نه دی په کار روزګار کې غوښې د لاسونو نه غورځومه ظالمې مهرباني پښتون یمه غریب یمه خو سوال مې عادت نه دی په کار روزګار کې غوښې د لاسونو نه غورځومه ظالم سرې کاپرې تا پې تش اظهار ونه کو په شعر باندې زه خلک د کارونو نه غورځومه او رقیبه زه خو غرق شومه خو ته یاد ساته د ځان سره د سم د ګړنګونو نه غورځومه رقیبه زه خو غرق شومه خو ته یاد ساته د ځان سره د سم د ګړنګونو نه غورځومه هغې ویل ضمیره چې کتل به پکې شرط وي قسم دی په کتو دې د شعرونو نه غورځومه چا ویل ډېره مهرباني شاکر صاحب شعر دی توجه غواړم چې چا ویل بغض کې نه په تربورانو کې سیوا ده چا ویل بغض کې نه په تربورانو کې سیوا ده ما ضرور ویل چې نه په رقیبانو کې سیوا ده اوس هغه بیماري مې د قام سترګو له راغلې اوس دغه بیماري مونږ شاعرانو کې سیوا ده اوس دغه بیماري مې د قام سترګو له راغلې اوس دغه بیماري مونږ شاعرانو کې سیوا ده او دا زه چې د یارانو نه خفه یم یارانو ډس کې شان نشه مې په یارانو کې سیوا ده د غریبۍ په هر پیغور خلک ځانونه وجني بچې ساتي او په هر لور خلک ځانونه وجني د غریبۍ په هر پیغور خلک ځانونه وجني بچې ساتي او په هر لور خلک ځانونه وجني دغه سړي خو پرور ډزو کودای ښه ونه کړل زموږ په کلي کې پرور خلک ځانونه وجني خدایا دغه یو عذاب د پښتنو نه لرکه په یو ګډوزي غوندې کور خلک ځانونه وجني ستا سره کور کې ده او ستا سره قدر نشته ستا په دې لور باندې قطرور خلک ځانونه وجني ستا سره کور کې ده او ستا سره قدر نشته ستا په دې لور باندې قطرور خلک ځانونه وجني چاته یې وویل ضمیر له بلاس څنګه ورړم خنې د هغه په سر خو نور خلک ځانونه وجني یو دوه درې شعر درته وایم چې وطن کې مې د سرو وینو باران دی زما ربا وطن کې مې د سرو وینو باران دی زما ربا کافر ورته په خپل ملک حیران دی زما ربا دا نن چې په خنجر ورله سینه سوری سوری کړه ساتل یې په سینه کې ستا قرآن دی زما ربا دا نن چې په خنجر ورله سینه سوری سوری کړه ساتل یې په سینه کې ستا قرآن دی زما ربا د چای کورونه اوسېدل د چای ګاډي اوسېدل د چای کورونه وران کړل د چای ګاډي اوسېدل د چای کورونه وران کړل دا جنګ د مسلمان او مسلمان دی زما ربا خدایه بیا په خپلو قدرتونو امن ورکه راکړی چې د مونږ له پاکستان دی زما ربا زه به درنه بس اجازت واخلم او باقي شاکر صاحب چې خراب شاکر صاحب شعر دی د مسافرو دی چې خطا کړي د سړي نه کلی کور مسافري
خطا کړی د سړی نه کله کور مسافری د دې نه مې څنګه خرابوي نور مسافری تما پسې زتا پسې د زړه پرنځ اخته یم تما پسې زتا پسې د زړه پرنځ اخته یم درځمه بس دی نه کوم مور مسافری پټس کېلو پټه چرته د سر نه کوزه نه کې ما کړې د عزت لګوری خور مسافری پټس کېلو پټه چرته د سر نه کوزه نه کې ما کړې د عزت لګوری خور مسافری او خو ستا پخې ستا د واده دپاره لاړم دا دی راغلم پخې ستا د واده دپاره لاړم دا دی راغلم په زړه باندې مې کړې د په زور مسافري او ضمیر مسافر نه دی خو د غمه یې خبر دی بلها موده یې کړې مشر ورور مسافري زه در اجازه غواړم خیر دی که ټیم ولرم مهرباني